پیو مقبان دی پیغمبر علیہ الصلات والسلام مور بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائل اے عائشہ اغواڑا سچ اغواڑے نن بے درکوم عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ عرض کے یا رسول اللہ لگ صبر کوئی دخپل بابا جان دا ابو بکر صدیق سے سر مشورہ کوما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ دخپل بابا جان کور ترالا ابو بکر صدیق سے ابتوئی بابا جانا نن ما تخپل خاون محمد رسول اللہ اوے اے عائشہ سچ غواڑ زبے در کوم ابو بکر صدیق سے ورتد و خبر یو کی اور ادا چ اے زمالور عائشہ دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام نا دا دنیا طلب ان کی دنیا سوال ان کی دا ورت انوے چیز طلب گار دا کپڑو ما یا دا کالو دا دنیا ما بابا جان سو غواڑ ما ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وت اوے اے عائشہ اے زمالوری آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم توایا چکل تاسو اللہ را اوبللی او رب العالمین تاسو سرا دراز و نیاز خبر اوکی داغین یو خبر مال اوکا چکل عائشہ بی بی لارا پیغمبر علیہ الصلات والسلام ورتوی اے عائشہ سغواڑی او ورت عرض کی قربان یا رسول اللہ د دنیا طلبگار نیما د دنیا در نه غواړم صرف چکل تاسو رب العالمین سر ملاقات اوکا زال ملاقاتم اوکا اللہ تاسو سر دراز و نیاز دیر خبر اوکی داغین یو خبر مال اوکا زی تاسو لکوم محترمو پیغمبر علیہ الصلات والسلام پدی خبر مسکیش پا خنداش ورتوی عائشی دا خود دراز و نیاز خبری دی خو ما وعده کردی دا دا اغا خبرو نیو خبر در لکوما پیغمبر علیہ الصلات والسلام و فرمائل اے عائشی وورا کل چما محمد رب العالمین سر ملاقات اوکا رب ما تا او فرمائل اے محمد کله چې یو مسلمان د بل مسلمان ضرورت پوره کی کله چې یو مسلمان د بل مسلمان سہاجت پوره کی کله یو مسلمان بل مسلمان تراحت رسی نو ور اے محمد دغه مسلمان د پاره جنت واجب شو مور بی بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فورن پاسې دا د الله پیغمبر ته وی زم دا خبره می بابا جان تکوما حضرت ابوبکر صدیق صاحب رضی الله تعالی عنه تلاړه ورته وی بابا جانا آقا نامدار او فرمائل چی اللہ فرمائی چی یو مسلمان دا بل ضرورت پورا کی یا حاجت پورا کی یا راحت او خوشحالی ورکی دا غد پارا جنت واجب شو ابو بکر صدیق سے بڑی رضیات او جڑل لورتی تا پوس کی بابا جان اولی جڑا کے وی اے زما لوری آقا نامدار تاسو تا دا اللہ دا راز خبر او کا نو دا آغا خبری باندی پا یو طرف تا پوها شوی پا بل با دی بابا جان پویی تا ما تا اوی چی آقای مدنی فرمائی چی اللہ فرمائیل چی یو مسلمان دا بل ضرورت پورا کی یا حاجت پورا کی یا راحت او خوشحالی ور کی دا غد پار جنت واجب شو نو دوری چی یو مسلمان بل سر ظلم کی یو مسلمان بل سپیڑ ور کی یو مسلمان دا بل بیزتی کی یو مسلمان بل سر ظلم و زیاده کی دا غد پار سو واجب شو زما محترم و عبادات کول آسان دی جماعت آبادول آسان دی دا قرآن تلاوت کول آسان دی عبادات کول آسان دی دا دی حفاظت گران دی اللہ دی دا تمام عبادات و دا اخلاق و دا حفاظت توفیق را نصیب کی.